الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم صدقت يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم. قرآن کی الله رب العزت زی پزی مثالونه ذکر کړی دي او چې کله به مثال ذکر شنو د دې چې څوک یو څیز نه مني د هغې دپاره هغه بلا وجې بیا روباسي نو د کافرانو به وي وایي موږ څنګه ووایو چې دا د خدای کتاب دی حالانکه په دې کې خو یې د ماشي مثال هم شته او په دې کې د پلان وایي دا خو واړه واړه حشرات دي او د دې مثالونه خدای پاک ورکوي خدای پاک دومره لوی ذات دی هغه به دې مثال نو الله رب العزت ورته جواب وکړو چې دا تاسو اصل کې دا کتاب نه منئ رسول الله صلی الله علیه وسلم د ضد او د عناد د وجې نه منئ نور تاسو ښه پته ده نو که الله رب العزت مثال د ماشي ورکوي نو څوک د یو ماشي قدر خو جوړ کړي او که الله رب العزت د هغې نه کم یا زیات ورکوي د الله خوښه ده الله ورکولی شي د الله مخلوق دی او په یو وفي كل شيء له آیة تدل على انه واحد د الله رب العزت په یو مخلوق کې د هغې په یو معمولی وزر وغیره کې دی کې بلا نښې دي نو د هغې نه څوک انکار خو نشي کولی الله رب العزت وی مثال بالکل ټیک دی ان الله یقینا الله رب العزت لا یستحی حیا نه کوي شرم نه کوي ان د دې خبرې نه یضربه چې بیان کی مثلا یو مثال ما بعودتن په مثل د مش په شان د مش فما فوقها یا د هغې نم زیات یا د هغې نم الله رب العزت زیات یو مثال چې دی نو هغه ذکر کی نو فاما الذين اوس الله رب العزت وی چې د دین زه داس د شرم خبره نه ده دا د بل څه خبره چې ته غنوي الله رب العزت په دې الله رب العزت مثال ورکي الله وی صحیح دی بالکل صحیح دی اوس دې سره الله رب العزت امتحان کوي د کوم خلکو فاما الذين بس هغه کسان امنو چې ایمان یې وروړي دي فيعلمون هغه پوهیږي انه الحق چې دا خبره حق دا صحیح ده من ربهم د رب د جانب ده اوس چې دا مثال کله ذکر شي د ماشي یا د بل الله رب العزت مختلف مثالونه قرآن کې ذکر کړي لکه مخکې د باران هغه مثال ورکړی شو د تیارې هغه وغیره نو الله رب العزت وایي چې کله داسې مثال ذکر شي نو فیعلمون د ایمان والا پوهیږي انه الحق چې دا حق دی صحیح دی من ربهم د رب د جانب نه واما الذين وها کسان کفرو چې کفر یې کړی دی فیقولون نو هغوی وایي ماذا اراد الله څه اراده کړې ده الله تعالی بهذا مثلا په دې مثال سره وی الله پې څه اراده کړې ده وی دا راشي الله بل مثال وی دې کې د خدای پاک څه دې کې به خدای پاک څه وی نو الله رب العزت یې جواب ورکوي الله وی یضل به کثیرا گمراه کوي الله رب العزت به په دې مثال سره کثیر ډېر خلک
الله په دې سره بلا خلک گمراه کی خلک ته انکار وکړي د الله د دې مثال نه دی پورې خندا وکړي څوک نو گمراه شي ويهدي او لار خي هدایت کوي به په دې مثال سره کثیره ډېر خلکو ته الله رب العزت په دې سره ډېر خلکو ته لار سم کی هدایت ورته وکړي بس صحیح ده وما يضل او نو گمراه کیږي به په دې سره الا الفاسقين مگر فاسقان بدکارا نالایکا خراب خلق په دې سره گمراه شي دې ته پوهه نشوي دې ته ناپوهه ویل شي چې د الله رب العزت په خبرو کې ځان نه چې خبره روباسي نو الله رب العزت وای چې کله زه مثال ورکم نو دا چا چې ایمان دي دغه ایمان زیات شي مضبوط شي هغه وای چې دا مثال حق دی ها او چې څوک منافقان وي بدکار فاسقان وي دی وای چې په دې هم د خپل اراده را دی نو دا په هلاک شي تباش الله رب العزت اوس د فاسقانو تا ته وای چې دا فاسقان دي څوک فاسق ویل شي لوی ګناهګار او چې دې په ښکارا ګناه کوي نو د الله یو سو نه خولي د جهنم دی لړي نو الله یو سو نه خولي یو دا چې دې کله وعده وکړي نو دې به دا وعده ماتي الله سره یو وعده کړی دا دغه وعده چې دی نو دې ماتي دا خیال نه ساتي وعده وکړي بیا یې ماته کی دویم نمبر ويقطعون الذين هاكسان ينقضون لومبنه دا خبر ده چې دی ماتوي عهد الله وعده الله تعالی من بعد ميثاقه رستو د پخیدونه رستو د پوخوالینه اوس وعده د الله څه شي ده نو یهودا وعده چې موږ دا کلمه ویلې ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اوس موږ دې کې ویل چې خدای صرف ستا عبادت وکړو او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ځان پیغمبر دی موږ به دغه تابعداري کوو دغه په لار باندې بزو نو اوس څوک دغه وعده مات کړي د الله عبادت سره کې نور څوک هم شریکان پیدا کړي هغه سره په علم کې په ذات کې په صفاتو کې څوک شریک پیدا کړي نو دیم ګمراه شي خطا شي دویم نمبر څوک چې دی نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم لاره خطا کړي نو وعده ماته شي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو شان وخت واړی دی بل شان کی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دینو یو شان اخلاق واړی د اخلاق بل شان رسول الله صلی الله علیه وسلم یو شان جامع واړی دی بل شان جامع نو ګوره د نمونه چې دی ازنګ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ماډل او نمونه د شخصیت لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه او زنانا د وګوري فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها ته عائشه صدیقه بنت صدیق رضی الله تعالی عنهما ته وغیرہ نو دا هغه خلک دي چې دغه وعده ماته کینو یو خدا وعده شو یا هغه وعده چې من لا ظاهری بدن سره پیدا نو او د روحونه چې کله پیدا شو عالم ارواح کې نو هغه ټیم وعده وشو چې الستو بربکم الله رب العزت وی آیا تاسو دا گواہی ورکوي تاسو وایي چې تاسو رب نو زمون روحونه ورته وی چې او رب ته زمون رب او ته زمون رب نو یا هو هغه وعده ده چې ځنې خلک کوپر شروع کی هغه وعده یې رکی دویم نمبر وینقضون او دی ماتوي ما هغه څه امر الله چې حکم کړی دی الله رب عزت ويقطعون او دی کټ کوي ويقطعون او کټ کوي ما هغه څه امر الله چې حکم کړی دی الله تعالی به پای سره ان یوسل د پیوستوالی د یوزیوالی الله وی دا یوزه کې او دی کټ کوي هغه څه شی دی خپل ولیده هغه خپل ولی ده الله رب العزت وی تعلقات چې خپل ولی دا قائمه دائمه مضبوطه وساته او دا فاسقان گناهګار خلک چې نو دي دا رورولي او دا خپل ولی ملګرتیا وغیرہ دا چې دا کټ کوي دغه کټواله راولي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای سن من قطعک سوق چې تاسو سره تعلق کټ کوي تاسو سره تعلق وساته او چې تاسو سره څوک تعلق نه ساتي هغه سره ته تعلق ساتي دا کمال دی او چې تاسو څوک تعلق ساتي هغه سم بدل دی نو د دې وجه د کې مونږ ډیره کوتاهی کوو زنانم په وړه وړه خبره باندې خلکو سره چې دی رواني او لانجی کونجی او اکثر دا جنگونه چې د دې لاسه جوړیږي نو د کې ډیر زیات احتیاط پکار دا کا شان سړیم چې دینو بس هغه چې روان شي نو بس بیا روان شي وای سړی ما سبحان زما سلام وانه غشتنو سړیا ما چې دینو ما ور سره دا وکړه ما سره خصونه کړ ما دا چل کړو
ما ولا یو جوړولی و هغې بیا هېڅ تپوس یې ونه کړ نن ته د چا دپاره کړو د الله دپاره چې الله دپاره کړو بس الله لیدلی دي دا اصل کې موږ د الله دپاره نه کوو د نوم دپاره کوو نو ځکه بیا چې دی ګیلې ملې پکې کوو نو تعلق چې هغه تا سره کټ کوي ته ورسره وساتې دا کمال دی ځکه رسول الله صلی الله فرمایي سل من قطعک چې تا سره څوک تعلق کټ کوي د هغې سره تعلق وساته چې څوک یې تا سره ساتي هغې سره خو بیا تا مجبورې نه ساتې نو احتیاط پکار دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایلی دي ويقطعون او کټ کوي دي ما هغه څه امر الله چې حکم کړی دی الله رب العزت به پای سره ان یوصل د پیوستوالي د یو ځای کولو بل دریم نمبر ويفسدون او دی فساد کوي فی الارض پزمکه کې فساد کوي روانه کوي خلکو له جنگ جګړه جوړي پزمکه کې کفر او شرک خوري پزمکه کې بدعات خوري خراب شیزونه چې دین دا پزمکه کې خوري اولئک دا هغه کسان دي هم الخاسرون چې هم دي تاوانیان دي الله رب العزت وایي چې دا د تاوانیانو نه دي دا په تاوان کې اخته دي په خسران کې دي او د قیامت پر ورځ دا بدیه پر قیامت رس خراب الله هم دې صفاتونه خرابونه وساتي نو خیال ورته کوي کوم صفات دي الذين هاكسان ينقضون چې ماتوي عهد الله وعده د الله تعالی من بعد میثاقه رستو د پوخوالینه ينقضون چې ماتوي عهد الله وعده د الله تعالی من بعد میثاقه رستو د پوخوالینه ويقطعون او کټ کوي ما هغه څه امر الله چې حکم کړی دی الله رب العزت به پای سره یوسولا د یوسوالي د پیوستوالي ويفسدون فساد کوي فی الارض پزمکه کې اولئک دا کسان هم الخاسرون هم دي د تاوانیان نه دي اوس الله رب العزت ورپسې څه فرمایي کیف تکفرون څنګه تاسو انکار کوئ بالله د الله رب العزت د ذات نه وکنتم امواتا و تاسو وې نشته هیڅ هم نه وې ستا د سره ماده نه وه تصور نه و فاحیاکم نو ما ژوندي کړې ثم یمیتکم بیا مړه کوم ثم یحییکم بیا م را ژوندي کوم ثم الیه ترجعون بیا دغه الله ته ستاسو واپسي ده اوس عزتمندو یو کس به څنګه د الله ناشکري کوي یو کس به څنګه د الله رب العزت نه انکار کوي د الله رب العزت نه به دې څنګه انکار کوي الله رب العزت وایي چې تاسو وې نشته تاسو د سره ستا تصور نه و ستا د سره د یو شي تصور نه ستا په لکه د مور او پلار په ذهن کې چېرته دا تصور چې زما به لور پیدا کړي که زوی به پیدا کړي زما به څه پیدا کړي ای به څه هلک به جینۍ یا به پیدا هم شي که نه اختیار د الله رب العزت سره دی د الله سره دی نو کیف تکفرونه څنګه تاسو انکار کوئ بالله د الله رب العزت د ذات نه وکنتم امواتا حالان کې تاسو مړه وې تاسو نه وې نشت وې تصورم نه و عدم وې او ما چې دی نو ما وجود ته راوستی ما دوباره ما پیدا کړم په احیاکم نو بیا ژوند درکوم تاسو ته بیا مې را ژوندي کړې تاسو اوس الله رب العزت موږ دنیا ته راوستو منها خلقناکم الله وایي د دې خورې نه پیدا کړې او بیا هم چې دی وفیها نعیدکم بیا هم دې خورې ته واپس کوم اوس چې الله رب العزت موږ را ژوندي کړو او بیا الله رب یو ظاهري ژوند دی دا زندگی د یو الله بل ژوند راکړه هغه د اسلام ژوند دی مثال په طور زه ماشوم یم زه پیدا شو نو چې را ژوندی شوم زه په دې نه پوهېدم چې کوم مذهب حق دی هر بنده چې دی په دې باندې هر بنده چې پیدا کیږي نو هغه پیدا شوی په دې باندې چې فطرت د اسلام وي د فطرت د اسلام وي وروستو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې د دنه بیا د مور او پلار یا یهودي جوړ کی یا ته نصرانی جوړ کی عیسائی تی جوړ کی د دنه بس جوړ کی خدا د دنه د مور او پلار جوړ کی دا د دنه د معاشره جوړ کی د دنه د ماحول جوړ کی د په اصل کې حقیقت کې مؤمنی موحدی چې د مور نه پیدا شي صحیح خبره ده اوس الله رب العزت چې ما تعالی وجود درکنو بیا را یو بل ژوند راک خیر بیا معاشره کې زرا غټ شم مثال پتور یو د صحت تر ورسېدم دار چا یو خپل حد وي چې پای کې زه پدې پوښم چې دا اسلام دی دا کفر دی دا چې دی دا الله رب العزت په فضل سره ورنه څنګه ډیر پوهه خلک شته دا سشته چې لوی سینسدانان دي پوهه دي د دنیا په علوم سره اغه ته الله اسلام نصیب نه ک الحمدلله مونږ ته الله اسلام نصیب کو
نو فاحیاکم ژوند دې راکړه په اسلام سره الله رب العزت ژوند راکړه زندگی راکړه. اوس دغه تصور د زندګۍ ده چې تعالی الله درکړه تی پیدا کړه نو په دې د الله شکر پکار په دې د الله شکر پکار چې اسلام الله درکړه او زندگی یې درکړه. اوس دا زندګۍ د شکر به ته څنګه ادا کړې؟ شکر دې ته وایي چې ته په اندامونو باندې ادا کړې. نو هغه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته کومه طریقه ښودلې ده؟ مثال په طور رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا شه هغې خپله پیدایش شوې دی نو هغې کومه طریقه ده؟ د هغې آیا دا طریقه وه لکه چې کوم د عیسایانو رسمونه دي یا د سالګیرې؟ نو موږ به هغې طرف ته نه ځو کوم چې موږ ته عیسایان ښیي، موږ به هغې طرف ته ځو کوم چې موږ ته اسلام لاره ښیي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا ګوره سالګیره د مثال پته وه د عیسایانو چې دي نو څه خلک و هغوی به اول د نور عبادت کو روس جانب ته، بیا هغوی چې دی نو عیسایت قبول کړي عیسایان شو، هغوی به چې د انوار به کله راتازه کوي وغیره د عیسی علیه السلام خیر. خو بس د عیسی علیه السلام د وجې چې دی نو هغوی سالګیره شروع کړه او هغه پیدا شوی ده. د دې باره کې ډېره غلطه عقیده ده. نو مسلمانان هم ورپسې موږ و تاسو هم هغه شروع کړه ورپسې او کیدای شي تاسو په تازه کې کړي ده نو تازه ګناه به ایله. نو خبره دی چې موږ د اسلام تصور چې دی دا راټینګو، د غیرو تصور موږ پرېږدو. اسلام والا لار چې دی دا خپله کړو او دې کې بیا چون چې رانه راوباسو چې ما پکې نیت بدل کړو یا ما پکې دا کړو، لار یې پکې نه راوباسي. بس دا دی چې شکر دا دی بس مثال په طور ستا لور د زوی دی د کال شو د 2 کالو شو تو ګوره د چا به اولاد نه ته شکر ادا کړه، یا چې دی ستا اولاد دی چې د کال شو 2 کالو شو نو بس ته داسې وکړه د کال په منځ کې ورکې په سر کې ورکې په اخره کې چې زوی مې د دې جوګه شه چې ګرځي د دې جوګه شه چې خبرې کوي، خیرات ورکه صدقه ورکه د خدای شکر ادا کړه. ځکه چې چاړه نه دی سم دم دی یا که چاړه هم دی که تا که خدای پاک بل څه پیدا کړو د دې ته څه کولی شي نه، بس چې الله رب العزت دله ژوند ورکړه بس ته په دې د خدای شکر ادا کړه، د اسلام خلاف کار مه کوه. کیف تکفرون څنګه تاسو انکار کوئ بالله د الله نه وکنتم او وی تاسو امواتن مړه فاحیاکم نو ژوند دی درکه تاسو له ژوند درکه نو یې ته چې سال ګیره یو سال دی غورځېږي یو کال دی غورځېږي نو ته څه وایې چې ولې ته چې سالګیره مانو کې نو ستا به سال چې دی نو بیا راوچت شي نه سالګیره او یو ماشومه د هغې ته خو ګناه نه میلاویږي د هغې مور او پلار ته ګناه میلاویږي، ماشوم دی هغې ته ګناه نه میلاویږي هغه ته نه میلاویږي، هغه په دې تصور نشته د ګناه او په عذاب باندې اله نه پوهېږي نو مور او پلار ته میلاویږي. واضح خبره. نو ثم یمیتکم بیا مړه کوم تاسو لره، الله رب العزت وایي بیا مړه کوم چې بیا مړ شي نو بیا به له سالګیرې څوک مناوئ. ثم یحییکم بیا هم را ژوندي کوم الله رب العزت وایي. اوس دا مرګ چې دی قبر ته چې ځي من ماته فقط قامت قیامته چې څوک لړ نو دنه بیا قبر کې تپوسونه کېږي، مشهوره خبره دا 3 تپوسه دي کېږي. بیا چې د قیامت په ورځ باندې راپاسي نو بیا به در سره حساب کتاب وي. ثم یحییکم بیا را ژوندي کوم تاسو لره ثم الیه ترجعون بیا د دغې الله ته ستاسو واپسي ده، دغې طرف ته بیا ستاسو واپسي ده، بل خوا نشته. والذي خدای هغه ذات دی خلقه چې پیدا کړي لکم ستاسو دپاره ما هغه څه فی الارض چې په ځمکه کې دي جمیعا ټول دا ځمکه کې چې سم دي ای انسانه دا ستا دپاره دی الله رب العزت وایي. دا غیر د کائنات دا ټول چې مسخر دي دا د ستا دپاره دي، که هغه حشرات دي که هغه چې دی نو ونې بوټي دي که هغه ځمکه اسمان دي کار سي دا انسان ستا دپاره دي. ثم استوى بیا الله رب العزت کستو کوي الى السماء اسمان ته فسواهن نو برابر ک 7 سماوات و اسمانونه وهو بكل شيء عليم و دغه الله رب العزت چې دی په هر څه باندې چې دی علم والا دی، الله ته په هر څه علم دی. ته چې هر عمل کې ته چې د ګناه یو کار کې ګوره تعالی الله رب العزت مثال په طور بچی درکه ته دا ستا په زړه کې داري چې زه به دنه عالم جوړم، الله رب العزت ته علم دی اگر که ستا په زړه کې او که ستا په زړه کې بل څه هغه هم الله ته علم دی، که په ظاهر ته در ډېر وی چې زه دنه نیک جوړم یا دا خو الله ته خو علم دی د هغه نه خو نه پټي. ان الله